د پښتو ژبې غنو لیکوالو د بابا د کلام موازنه د قومي شاعر علامه اقبال د کلام سره کړې ده. خو زه دا غوره ګڼم چې د اقبال نه وړاندې د خوشحال خان د کلام تقابل د رحمان بابا د کلام سره وکړی شي. خوشحال خان او رحمان بابا د یوې زمانې شاعران وو، خو چې کوم وخت رحمان بابا شاعري شروع کوله نو دا د خوشحال بابا اخیری عمر وو. نن دواړه د پښتو ژبې بې مثاله شاعران ګڼلی شي، خو دا خبره ښکاره ده چې د دواړو په شاعرۍ کې ډېر لوی فرق دی. خوشحال خان په روایتي شاعرۍ کې د نوي انقلاب بانی دی. د دې سره د هغه دا دعوه چې نه پخوا پکې کتاب و نه یې خط و، دا دماغ پکې تصنیف کړل څو کتابه، تر ډېر حده پورې درست ښکاري، ځکه چې د دې نه وړاندې مخزن او خیر البیان د پښتو ړومبي کتابونه ګڼلی شي، خو دا کتابونه د دینی او علمی بیان نه ډک دي او عام خلک د دې په معنا او مطلب نه رسیږي. خوشحال خان د عام خلکو د پوهې لپاره په پښتو ادب کې آسان لیک شروع کړو، لکه څرنګه چې غالب اردو نثر د ګرانو الفاظو او القابو د بند نه آزاد کړو. ځکه دا وینا چې خوشحال خان د پښتو ژبې بابا دی بالکل مناسبه ده. بل اړخ ته رحمان بابا د تصوف په میدان کې بادشاه ګڼلی شي. هغه په دې میدان کې د روحاني منزل لاروی دی. د هغه د مقبولیت راز د هغه رحمانی شخصیت دی او پیغام یې انسانیت او مذهب دی. څرنګه چې په انګریزي ادب کې د مختلف فکر ټولي یعنی سکولز آف تاټ وي، دغه رنګ په پښتو ادب کې هم دوه لوی ټولي دي. یو ته خوشحال ادبي جرګه او بل ته رحمان ادبي جرګه ویلی شي. د خوشحال بابا او د رحمان بابا د حیثیت تقابل سید رسول الله صاحب د دیوان عبدالرحمن بابا په مقدمه کې ډیر په خوندناک انداز کې کړی دی او وایي چې یو د پښتو د شاعرۍ پیر بابا دی او بل د علم غر. او په دې سلسله کې د یو بونیری واقعه بیان کړې ده چې د هغه نه چا تپوس وکړو چې پیر بابا لوی دی او که د علم غر. نو وی بونیری ورته ووی چې خدای دې داسې اریان کا لکه زه چې دې اریان کړم، که ویم چې د علم غر لوی دی نو کافر کېږم، او که ویم چې پیر بابا لوی دی نو پښتو مې خرابېږي. اقبال دویم شاعر دی چا سره چې د خوشحال خان د کلام تړون په عام طور کیږي. په اقبال باندې د خوشحال خان د افکارو دومره اثر وو که چېرې د ژبې فرق نه وي نو د هغوی په شاعرۍ کې نور هیڅ فرق نشته. د خوشحال خان کلام اقبال د هغه نظمونو د لفظي ترجمې نه لوستی وو کوم چې راوړتي کړې وه. دې لستون په اقبال دومره اثر وکړو چې د هغه په کلام کې ډیر په درناوي سره د خوشحال ذکر شوی دی. خو په اقبال او خوشحال کې لوی فرق دا دی چې د اقبال خیالات د مغرب او مشرق د مفکرینو، صوفیاو، عالمانو او شاعرانو د کلام نه اخذ دی. مثلا د هغه خیالات د رومي، ابن العربي، نټشه او خوشحال خان اخیستي شوي دي. بل اړخ ته د خوشحال خان ټول علم د هغه زمانې تر مکتبونو
یا د چا مولا سره د یو څو کتابونو لوستو پورې محدود وو. خو خوشحال خان پیدا شوی نابغه وو. هغه خپل شاعرانه افکار او خیالات د خپل ژوند تجرباتو نه اخذ کړي دي. ښاغلی عبدالحی حبیبي په پښتانه شعرا کې لیکي چې د خوشحال خان د شاعرۍ یو غټ صفت دا دی چې دی ډیر تقلید نه کوي. نوي نوي مضامین په خوږه ژبه بیانوي او خپل لوړ تخیل او ادبي صنایع بدایع په ساده الفاظو کې ادا کولی شي. خو د دې فرق نه باوجود د اقبال او د خوشحال بنیادی تعلیمات یو دي چې میر عبدالصمد خان افریدي د خوشحال او اقبال په نوم یو کتاب کې په تفصیل سره ذکر کړی دی. هڅه خو د خوشحال خان کلام دومره ژور او د هغه د شاعرۍ میدان دومره خور دی چې کتابونه پرې لیکلی کېدی شي. خو زه دلته د رسا صاحب په دې الفاظو خاتمه مناسب ګڼم: د خوشحال خان په شان همگیر او همدان شخصیت پیدا کول ګران دي. دا هغه شخصیت دی چې په پیړو پیړو نه پیدا کیږي. یا د خوشحال خان د عظمت مننه د عبدالغفران بیکس په دې شعر کېدی شي: د پښتون د مجلسونو پس د مرګه ته خواهش شوې، بلیدل بغیر د تیلو دا د کمو ډیوو کار دی. ګرانو کتونکو، خوشحال بابا یو دومره لوی شخصیت دی. د هغه شاعري، د هغه د ژوند حالات دا دومره وسیع دي، خواره دي چې دا په منټونو کې د دې احاطه نشي کېدی. دا لومړی کوشش و، وړاندې به په دې لاره نور مزل هم کوو او کوشش به کوو چې د هر قسم دوستانو تنده زمونږ په خبرو ماته شي. خاک هغه طالب علمان دي که هغه پوهان دي، او ستاسو رائے یعنی ستاسو فیډبیک هم ډیر ضروری دی زما دپاره چې دا شو جاری وساتو. والسلام.